پیغمبر سره محبت کوونکي خلک دوه قسمه دي. یو هغه چې د پیغمبر د ذات سره محبت کوي، بس ذات مطلب څه دی؟ یعنې د هغه د بدن سره محبت کوي، د هغه د ویښتو تذکره چې راشي په ده ښه لګي، د هغه د مخ تذکره چې راشي په ده ښه لګي، د هغه د سترګو تذکره او په سترګو نه اوښکې روانې شي او په ژړا شي او موږ جي پیغمبر باندې مین یو. یو قسم خلک دا دي چې صرف او صرف د پیغمبر د ذات سره محبت دی بس. او دویم قسم خلک هغه دي، دا حقیقي معنو باندې پیغمبر سره محبت کوونکي دي چې د پیغمبر د ذات او د عمل سره محبت دي. د پیغمبر د ذات سره محبت دی او هر هغه کار چې د پیغمبر کړی د هغې سره محبت دی هغه هم کوي. دا صحیح پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره محبت کوونکی دی. زموږ په دې ملکونو کې ډېر ګرځي وایي موږ جي عاشقان رسول یو. عاشقان رسول وایي څه مطلب دی؟ بس جي په پیغمبر ډېر مین یو چې کوم ځای کې د هغه نوم واخیستی شي په بانک کې زر به دا نوکونه ښکل کړي او بیا به یې په سترګو کښېږدي او چې کله ته د پیغمبر تذکره وکړې دی به د لاندې نه چغې وایي الله الله واه واه او دا چغې به وایي. او چې کله د پیغمبر تذکره وکړي یو بعض پکې چغې کړي نعره رسالت یا رسول الله او څوک زنده‌باد او مرده‌باد چغې وایي خو بیا دې ټولو ته ووایي غلی شئ لږ صبر وکړئ یو خبره ته کومه. وایي به چې څه خبره؟ وایي پیغمبر به د لمونځ په دې طریقه باندې کوو دا یې زده کوي. بیا وایي چې دغه مسله موږ نشو منلی ځکه چې زموږ خلک په دغې باندې عمل نه کوي. عجیبه دعوه ده د محبت. یو طرف ته چغې وهه چې زه په پیغمبر باندې ځان مړ کوم او ځان پرې وجنمه، خو چې کله د پیغمبر طریقه درته بیان کړم بیا د باندې الرجي راشي بیا په هغې باندې عمل نه کوې. دا څنګه محبت دی د پیغمبر سره؟ د پیغمبر سره صحیح محبت دا دی چې ته به د هغه په نقش قدم روان یې لکه څنګه چې ما لږ ساعت مخکې دا خبره